زفافون ولنوجته مصروف ای چې یو دوه منټه ما سره خبرې نشي کولی خبره اوس پریږده دومره غټه خبره نه وه ته اوس زیاتې ګټکې کاڼې غړې ته خرونا زما گٹ کی نا ستا زد جوڑی لگیا دے ستا سره مینه کوم کرن
مالور دومرا وختي پاسي دلي جي بابا خدا ډيره خبره ده بچي د دې مطلب دا دي چې کم سي زونه مونږ ته تنه دي خودلي هغه درته سرګنه خودل او جي وینم چې دا واده نه پس زمالور ډيره بدل شو سنیم بدل بابا وقت بدل شو اوز د خپل پلار په کور کې خونیم د خپل خاون په کور کې يم او داسې خاون کم چې زما لور سره ډیره زیاته مینه کوي ډیر خیال دي ساتي کنه جی بابا ډیره مینه کوي خیال می ساتي تاسو له چیر وړم زه د لوس وړم شوی هفته کې هم کوئی دن کړی وا د واده ذکر هو ناغی و کنه مونږه کړی دی خو ظاهره ده چې کوئی دن یې وکړه نو واده به م کوي که نه او نن سبا واده داسې کوم په اسانه کېږي میاشتې تیرې شي په تیارو کې جی بالکل ټیک وایي تاسو خو ستاسو دې ډېر ډېر مبارک شي چې ستاسو د یو بلې لور واده تیار شو او هغه هم دومره په ښه ځای کې ډېر ډېر مبارک شه خو دې دې وباخه الله دې زما د لور نصیب ښه کړي آمین سم آمین هزه اوس لاړه شم الا دومره زر د روټۍ ټیم دی روټۍ وخورې بیا ځئ نه نن را باندې تادی ده که څوک را سره ونو څه خبره وه خو زه به بالکل یوازې ځم چې لږه زرو ځم چې ماښام په وخت کور ته ورسم زه بیا عدنان ته ویم چې ستاسو دپاره رکشه راولي لږ رخسار ته آواز وکړې هغه خواډو له ما سره نن کښېنه ناسته لږ طبیعت یې خراب دی کله نه چې سکول نه راغلې بس پرته ده هغوی دا چی ډېره په مشکله پخه کړه زه ورځم او راستو مې ما تا ته ویلي مو چې لږ سات له راشه او د خپلې خواښې سره د کینه خو مجال دی چې ته زما خبره واورې اده نو اوس ګیلې کوي دا کومه نوې خبره ده تاسو بورته څه بانه کړې وه هم بانه مې ورته وکړه خو چې اوس هغه روانه ده نو راشه په مخاخه خو ورسره وکړه تاسو ورشي ورته ووایه چې زه دیم ته اسې بې سه ولې هغوی له د خبرو کولو موقع ورکې هسې م هغې نن د خوشحالۍ خبر روړی دی د سیما رشته یې پخه کړه هغوی د سیما رشته په پخېدو ما ته څه فایده نشته لاړه هسې په ما بالکل ښه ونه لګې دستا دا خبره تیره پیره چې مغه راغلې وه تا هم داسې کړي او دا ځل دې داسې وکړه دې پیرې له خو هغې ګیله وکړله
او ظاهر ده کور کې بم دا خبره کوي او کو هغه زبیر ته گیله وکړنو بیا وای دی ورته چې سم ورته وای زما هیڅ پروا نشته خو زما پروا شته چرته چې دې دومره کلونه په صبر تیر کړي نو دا لږ شانتي وخت هم په صبر تیر کا صبر زما په ژوند کې هم دا صبر خو دی ما خو لک لک شکرونه ویستل د سیما د رشتې په اورېدو د سیما رشته په خښوې ده وعده نه ده شوې نو د الله نه د ښې امیدو ساته چې رشتې وشول نو واده به م وشي زر د سیما نه پس خو تایرم ناسته ده کله چې مسله حل کیږي نو د هغه خلکو حل کیږي زمونږ نه زمونږ به م وشي انشاءالله تعالی چېرته په دومره میاشتو کې دومره ښه خوشخبري راته میلاوه شوه زه خو زما او دوه نفلونه کومه د شکرانې دا د کرن گاډی دی د هغې خاون خفه کېدو نو دا گاډی ډرایور یې ځکه دلته ایسار کړي وی چې تر څو کرن دلته یي نو دا گاډی به هم دلته یي ماشاءالله ماشاءالله داسې خیال کولو والا خاون خو ډېر په قسمت میلاویږي بس زما خدا دعا ده چې الله یې د هر چا د لوڼو نصیبونه داسې کړي آمین چې لوڼه په خپل کور کې خوشحاله وي نو د مور او پلار د دې نه غټه خوشحالي نشته او دا خبره خو بالکل تاسې ټیک وکړه چره شو زبیر کچر یو زل زستا مور سره کین نه ناست ما نو سکیامت خورانه لو کله خود انسان طبیعت هم خرابې دی شي ټول ورځ می په اسکول کې مازغه خراب شي ستړې شم زه زما مور سره روزانه تاسو کر خونه درځی کنه په میاش کې چرته یو زل دوه غوی تاسو کر در شو بیا ته ور سره داسې روي ساتي مطلب دا چا دی نه درځی اغه دومره وړي خبره نه سمره غټه خبره جوړه کو وی ویل تاسو ته وړه شان خبره نه درو خسار زما کور ولا سم تاسو کر درتل نه غواړي زای مجبور کوم تاسو کرے در لګم چې دا روي ور سره ساتنه خوري بدل شي پینزو کالو ناراضي غي مون کر زبیر او پینزو کالو نزه دا غوي خدمتونه کومه خو غي تا ته دا چرته مونه ویل چې دی پینزو کالو کې ما دا غي سمره خدمت نه وکړل سمره خاطرونه مې وکړل یو زل چې غوي سره کین نه استما نو غي تاسو ته ګلی مانی وکړي او تاسو الټه په ما الزام لګوي الزام نه لګو ما صرف یو غیله کوم او د دې دا مطلب نه دی چې په جړه شي تر اوسه پورې تاسو زما د یوې خبرې صفاتونو کو الټه تاسو ما ذلیلوي زه خو پاجي بجنجال کې ګیر یم زه که ستا حمایت کوم نو د کور ول نظر کې بات شم او که دا وی حمایت کوم نو ستاسو لپاره بات شم مال خو د واده په حق لاړو سوچ نه وکړ ځانم ګیر کو تم را ګیر کړې ما زبیر ما دا والے جی چای کرن سو خپا غون تے ندرن سبا نا زما ہور تے خیال نو چپ چپ وی اکثر دا مخ کے پشان خبر نے کی سنگ بیچ کولے دا غی اس وعد شوی دے دا وعد نہ پس پ جن کو کے ڈیر بدلون راضی ما تے دا سخکاری چوس خیار شوی دا شکر دے دا مخ کے پشان بے مطلب خبر نہ کیوس خو زما خوخه نه دا غی داسې د خاموشي ستاسو بس خوخشی ام تاسو خورانه کړی و ما چرته روانه کړی و هغه جماله هغه ماشاءالله د سکندر سره خوشاله ده او هغه به داسې کوم جنې چې د سکندر غونته لک سره به خوشاله نه او دا خو ټیک وی ته زکه خو زه دا غم زیات کو ما کچره هغه پریشان ده نو آخر پس
هغه به خور پسې خفه یې نور هیڅ خبره نشته چې راله نو ارم ته غاړه وته او جړل یې. دا ته یو سز درځم. یا بچی کرن، ستا هغه سخرګنۍ ولې دومره اساره شوه؟ تر اوسه رانغلل. مورې خواښې سخر خو مې نه راځي، سکندر کیدی شي راشي. کیدی شي؟ ستا خاوند دې پته درته نشته چې راځي به او که نه؟ زما ورسره خبرې نه دي شوي. نو بچی په خبرو کم ټایم لګي، بس دوه منټ اخلي. ټلیفون ورته وکړه او راوی غواړه زر. بده خبره دا چې د خینې واده دی او نه دې پکې خاوني او نه خواښې. خجی زبر زم چې دا ساکي وګورم څه وخت مې په ګلونو پسې لیږلې تر اوسه رانغې. هلو، تاسو تر اوسه رانلې؟ چرته؟ زموږ کور ته، د ایرم نکریز ولا. زه به هلته څه وکړم؟ ټول ستاسو په انتظار دي. ټول څوک؟ مور مې، بابا او ټول. او ته؟ خو زه ښه خبره ده، د پیسې به هم په کار راشي. د واده به ډېر واړه واړه کارونه وشي دې باندې. چې لوڼه په خپل کور کې خوشحاله وي نو د مور او پلار د دې نه غټه خوشحالي نشته. خو ته نه کنه؟ زه ام. زه ام څه؟ زم ستاسو په انتظار یم. لاس نو چتل غوستل خو پته نشته په ما سوشي. I just can't control my hand. خو ته اگنور کوا کنه، د دو منټو خبرې وي هغې نه پس هر څه ختم شي کنه. خو هغه دوه منټه زما دپاره ډېر اوږده وي سکندره. I know تا نه ښکاري چې ته ډېر زیات اور ریئکټ کې. وړه شان خبره وه، امین هفتې پورې راښکل هغه خبره. تا وړه خبره نه وه سکندره، تاسو په ما لاس اوچت کا. غصه کې مې اوچت کړی چې څنګه مې ویم خو درته یار غلطي شوې وه. امین خبره ختمه کړه. جس فوګیټ ایټ سکندره، کو اوس تاسو په ما لاس اوچت کو نو زه به تاسو پرېږدم. ریلی ته به اوسېږې زمانه بغیر؟ او که تاسو په ما لاس اوچتولی شئ نو زه هم ستاسو نه بغیر پاتې کېدی شم. کم آن کرن، آی لوو یو. زه ډېره مینه کوم تا سره، ته منې او که نه؟ کله نه چې ته تلې او ما نه خفه یې، زه یو شپه هم نه یم اوده شوی او ته څنګه خبرې کوې ما سره؟ او زه تا سره داسې خبرې کوم او دا درته زه آخري ځل ویمه سکندره، که بیا دې په ما لاس اوچت کړو نو زه به تاسو پرېږدم. زه د مینې په نامه یو داسې انسان سره نه شم اوسېدی چې په ما لاس اوچتی. یره ډېر سخت سړی دی ستا، تا ته پته ده ستا ما سره اړو مینه نشته. زما ستاسو سره مینه شته، خو دا مینه ختمېدی هم شي. Thank you.
کرن ستاسو اسائنمنٹ تا ہائیسٹ مارک ملو شو کلیپ فار ہر پلیز آزو تلے معادلہ لکسات ناس سوم بیارا لو اس تزویز خرگنے میں وا دس میں پری خودی خونش و کنا اسی دائشی نما پبانہ تپو سم کڑو ستا سبارا کے خواغی زان ناغرز کو خواغی یو ظلم دو نوی چتا سوی نئی انوائٹ کڑی ستا سو مخی بے سنگ منل چھے خپل مشر رو رہے وعدے کی ندی انوائٹ کڑے اسی کورتے ویلی ونو کمال با فوراں تیار شویو خپل رشتہ دارانو تا خو وہ مڑی معاف کئی اگا فائی کی زخویم چی بس اس زڑی خبری ہیرے کا دا جنگ جگڑو دا خفگانو نو سفائدہ دا چی سکی دا لاخو سی موشو دا سکندر وادوشو انشاءاللہ دا ارزوبم پا خکور کی وادوشی بغض دا منگ پا زڑکی ندے کی نو بغض دا اگوی پا زڑکی دے یو لوری ستاسو خاندان کی وادکڑا نو دا اگوی مازگ خواست مانتاو خطل خیر پریدا دا وای چی انگورم سنگا دا ٹھیک تا تیر روزو کی دا دوارو جنگ جگڑے وی بیا آغا پلار کرا لڑا وادلا اس خدا اللہ شکر دے ٹھیک دیر سو جگڑے؟ دا اس نا دا دوارو جگڑے شورو شوی آو پس خبر ہے جنگ کڑے ہو نیم خبر سکندر را تا اوم نوی او مام تا پوسو نکو کمال دے خورے تا سم خواخی ہے دا زویو انگور منس کی دے جگڑا شو اٹو خبر نہیں اسے تاسو سر خو ٹک دے گا نستاسو انگور آو ما سر خو خدا اسے بھی سا درو غلی ہوئیم زما عزت کی خیال میں ساتی تاسو خوصنا صفتو نشو رو کرل دا خپل انگور دا زوی پشانتے تاسو پا خپل موٹی کے کڑے وعلیکم سلام السلام علیکم تروری تاسو سنگا نن لارا خطا کڑا وعلیکم سلام پا ما گرانا زخو بیام راشم تو خوڑو رازی نا تاسو مرا غواڑی نا تاسو مچرو غواڑی نزو کرن بولی نا درسو زا ما کار رات لو دا پارا بتاتا وی نا کم چی کل غواڑی رات لیشی خپل کور دے دے اف کورس ارزو سنگ دا بلکل ٹھیک بس بیڈن شو پا دی ویکنڈ و زو کرن ڈینر لخام خادرسو اینی ٹائم زلک چینج کم تاسو چرته تلی وی زغا ستات رور کرا مور تاسو بیا ترو کرا تگرا تک شورو کو خو ریڈیر من نتو نا کول نو زم مجبور شم ترور خو پری دوی تاسو داغی خو عادت تی داسی خبرو کولو ارزو اغا زما خور دا وینا می دا نیشم پری خو دے ما کلی ویلی چی پری دا اسے خورا تا ویچی تا کرن او سکندر جگڑی شروع شوی پس خبر جگڑی دا خو غویتم نو پتا خو بس دمره ویل چی دا کرن او سکندر سی جگڑی شوی دا شوی بی جگڑا مونگا سوکو ویش کال عمر کې زما کوې دن شوی وا اوس د دوه دیر شو يم لا مې د واده امکان نشته دا الله نه د خو امید ساتل پکار دی الله نه مې د خو امید دی د انسانانو نه نه خبره کله مې چې کوې دن وکنه نو د خوشاله نه لی ونه و دوه کال مې پیسہ پیسہ جمع کا هر هغه شیز مې واغشتو کم چې ما په داج کې وړل غوښتل ټول شپه به وي خناستوم او د کوشن کورونه به مې جوړول په لوپټه به مې د کوریشې کلی جوړولې په دکان دکان به ګرځېدم ټی سیټ او ګیلاسونه به مې لټول خو بیا راته پته ولګېده
چې کور په دې سیزونو نه جوړیږي. ته داسې خبرو باندې سوچ ولیکې؟ اوس زره دوه دیر شو یم، او داسې ښکاري چې دوه څلور کاله به نور هم تیر شي. کیدای شي ډیر وخت هم تیر شي. زبیر اوس د څلوېښتو کالو دی، او چې کله زما وادي نو هغه د څلوېښتو نه مړېدلی. کله کله زه سوچ کوم چې د دې عمر واده به لا څنګه واده وي. اوسه پورې ما او زبیر د مستقبل هیڅ منصوبې نه دي جوړې کړې، خو په دې پنځو کالو کې د ګیلو یو انبار هم ضرور جمع کړی دی. ته فکر مه کوه، پوره دنیا کې خلک په لیټ عمر کې ودونه کوي او ودونه کامیابیږي. هغه ودونه نه وي، جوړ جاړ او گزاره وي چې هر څوک خامہ خا گئی. ته سکول کې گیر چاپیره وګوره، کم یو داسې ټیچر دی چې په آئیډیل حالاتو کې واده کړی دی یا یې کیږي. چا سره چې ثبت کیږي کنه، نو دا زموږ ایشو نه ده. زموږ ایشو دا ده چې دا موږ سره ولې بد کیږي. دا چې اوس کا بچی بسم الله. سکندر خدی روح جوړ لے. جی موری ٹھیک دے. اوستا خواخ اسخر اغویم خدی. موری زتا سو تس وای دا په دې ټیم څوک رااله ورځمه چې وګورم. راځه جمیلی. الا کرن راغلی دا؟ السلام علیکم متروری. وعلیکم السلام. سمرو روزو پس ملاو شو متا سرا؟ زخت عائشی نتا پوس کوم استا پا بارا کی؟ خو یرا تا خوز خرگه نتا پتلو باندی مور کور آمونگ طول دی بیخی هیر کرو. دا سی سنش تروری بس ازگاری گا منا. آو آو تو بس چرت ازگاری گی دمرا لوی کور چی دتا ملاو شو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ دیر خستا جوڑا دیا چولی دا او گرانوم دکنا؟ سکندر بول راوڑی دا زما زوم همیشه خسی زون راوڑی دیر پا مین راوڑی خزی لارسا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ خوچ خزم دا سی وی چه سواغون دی نخ کلی پخکاری. دا خودی سیی وی زخو بی ما که نصیب وی دا چا دا لور نا دا کیرن پشان دی. اللہ دی دا بدسترگو ساتی. زخو بخپلی نوسیلا ام دا کیرن دا لاس جوٹا ورکو ما شمسی را تا سوسو زلا ویلی دی ما و تاوی چی کیرن ووی نما نو خبر بور سرو کما. زخو ری نوری خبر خوبا کو والا مطیو خورا زور زم چی چای پخکم. تاسو کینی زا جوڑوم؟ ننا بچی تا کینا پا با دا شوو لونو سوک کار نکی اوی خو پلار که میل منیی زچه پخو مطا دیترور سا خبری کوا. نور بایا بچه خاوندی خده کور که خیر ده خده
ډیر شاپینګ په در باندې کړي، ډیره خوشاله ښکاري راته. د شروع نه د سکندر غوسه همداسې ده، صرف سکندر نه زموږ د کور د ټولو نارینه غوسه همداسې ده. په وړه خبره باندې د خپل حد نه بهر وځي، خو په لږ ساعت کې غوسه سړه شي. وقار هم د شروع نه داسې و. خدا خو صحیح نه ده، څه ټیک نه دي. په وړه خبره دومره غوسه کول، چغې سوري لاس چتول، د ښځې بې عزتي کول. د نن سبا د جینکو هم دا مسله ده، دماغ یې په اوم آسمان کې وي. بیبي داسې کورونه نه ودانیږي. سل خبرې په برداشت کې او په سلو به ځان ناغرزه کې، بیا به دې چرته ژوند ښه تیریږي. خو مورې څه شیزونه داسې وي چې د هغې سره ژوند نشي تیرولی. د خاوند صرف د پیسو سره مینه نه کول پکار. د هغه غوسه به هم برداشت کې. د غوسې نه علاوه تا ته نور څه تکلیف دی زما د زوینه؟ تا ته څه شی نه میلاویږي دلته؟ څه ضرورت دی نه پوره کیږي دلته؟ جینکۍ خو مري داسې خاوند پسې. لږې ورځې دې شوې چې ته دلته راغلې، او ته زما په زوی کې نقصونه راوباسې. مورې زه پکې نقصونه نه راوباسم، نه دا وایم چې هغه بد دی. ما خو صرف دا ویل غوښتل چې څه ویل غوښتل؟ ما وایه ولې چې زه د خپل زوی خلاف یو ټکی هم اورېدل نه غواړم. زما زوی ستا نه زارېږي، او ته پکې نقصونه راوباسې؟ د کم ځای نه کم ځای ته راوستې؟ ځان ته وګوره، بیا دې کور ته وګوره. ستا ژوند څه و او اوس څه دی؟ د سترګو په ټولو هم یو حدی. ستا په ځای که بله جینۍ وه، نو د سجدې نه به سر نه اوچته و. مورې تاسو زما خبره غلطه وګڼله. څه؟ اول درته په خاوند کې مسلې ښکاری دي، او اوس سر ته په ما کې؟ ووایه چې زه کمکله یم، مازغه مې خراب دي. ستا په خبرو پوهېږم نه، د نن سبا د جینکو په ډرامو کتلو کتلو دماغ خراب شوي دي. پته نشته چې ځان تر کومې ډرامې هیروین ښکاري، او د خپلو حقوقو د عزت نفس خبرې کوي. شکر نو باسې چې په وخت واده شو، او غم په داسې خاندان کې او داسې قابل الګ سره. ورشه هغه جینکو ته وګوره چې د واده په تمه تمه د پلار په کور زړی شي، او ډوسو کې په تپوس نه راځي. دلته خوا خبره شوه چې هندو ستړی خدای ناراض. ځکه مې وې سکندر ته چې د خپل ځان په شان خلکو کې واده وکړه. چې بخمل کې د ټاټ پیوند ولګي، نو هم داسې وي. ځکه مې وې سکندر ته چې د خپل ځان په شان خلکو کې واده وکړه. چې بخمل کې د ټاټ پیوند ولګي، نو هم داسې وي. تاسو به مور پلار ته څه ویلي دي؟ ما څه ویلي دي؟ تا ته ښه پته ده چې تا څه ویلي دي. زما مور زما خلاف لمسولو کوشش کې. سکندر هغه ستاسو مور ده، زه به ستاسو خلاف ولې لمسوم؟ نو بیا ولې تا هغوی ته ویلي دي چې زه په تا ظلم کوم، تا به هم تا رټم؟ زموږ معاملات هغوی سره ډسکس کولو څه ضرورت دی؟ مور پلار هم دې دپاره وي چې د هغې سره خپل معاملات ډسکس کړي شي. ما ته پته ده چې مور پلار څه دپاره وي، خو زه په یو خبره پوهېږم چې زموږ د بیډروم خبره زموږ مور پلار ته مه رسوه. دې هر څه سره به زموږ مسالې نور هم زیاتېږي، کمیږي به نه. سکندر، دا زموږ د بیډروم مسله نه ده. دې نه زما ژوند متاثره کېږي. زما چې زه درته وایم، ومې ویل درته چې بیا به داسې نه کېږي، نو زما یقین ولې نه کېته؟ او زما مور ته چې شکایت وکړې، نو څه به وشي؟ سکندره، زه پریشان وم ځکه مې د هغوی سره ډسکس کړه، کنې ما به تاسو ولې بدنامولې؟
ډیر دی مایوس کړم. جرت ہو گور الگ دغی زما پڑوان تے ناس تے زما پ مخ پاندے ام زما دے زوی گلی کئی چکلے یو زیبل زی گرزی پیسے پہ خرچ کئی سیزونا والا اخلی نو آغا خدے او کو لگ ورتے سوئی نو بچ شو دیر زیادہ پٹستر گے دستا دائیں گورو یا زغ بدے نہ پوئے گوا چی داغی دا ودہ سو بیاسی شوی دی تا سی سخا بورو شو چی پا غی لخش چود کو سبا کی دل ستا زوی داغی دومر نخری برداشت کئی چی داغی مازغی خراب کرو چی خاون تی دومر ناز نخری اوچتی نو آغا بولی سخا برا برداشت کئی نو پکار خداو چی تا سی گندر پوئے کڑے وی سا دا تلا سوی تا سو الٹا ما تا وائی چی آغا پوئے کا دا پیولو تا زکا وی ما چی چرتا خبر سیاتا نشی دا وادر نو میرم لیو رزی دی دا ولی ولی خبری خوبا گی گی آو دا مسئلے دومر زیادی دل ندی پکار چی خبر لاس اوچتو رتا رسی چی کلا تاسو ما سردار سکڑیو نو ما خو سو خوبل نورا غستے آغا ٹیم تا خیال نو کولو چی دا وادر پا شروع کی سمسئلے ای نو پکار دا چکی نو حالی کو بس تو خو بزر غصہ شوی یار آغا زوانی رزی بی بس غصہ برانا او دا تا کمی خبری رو آغستی خو زدار سا نشم برداش کولے زپا خو خیانو کې نه یم چې د انګیندو نه پوره وړو خبرو باندې ګلی کوم تاسو رکرن نه پخپله تاسو کې ما سمره خوشاله ساتلې د پدې کور کې سمره زادي می ورکړې ده د سرو سپینو مالک ده پخپله خو خو د کیږي پخپله خو خراب اسی د کور یو ذمہواری می دغه په سر نه دا چولې بالکل ټیک وایې نن سبا سو کینګیندې داسې ساتي اغه زما د زوی خو خدا زما خود دیر سے نتیجہ چکم اخکاری اغا منگتا پتا دا تا یکینو که ما تا پدیا کلی اس پتا نشتا زا خوزان لستا سو نا دا دی خبری پاوری دو حیران نشم خودار سو ما تا تا دا مخ کنا پدی و جووی چستا لور بتا تا زما دا زو بارا که دیر سوی خودغی نا مخ که زان خبر کا چستا دا لور سا حرکتو ندی ماو جمال تا خو سکندر لکه دا خپل زوی گران دی اغا زم نا اغا تا دا زوی پا نظر گورو منگا تاسو یقینو کې ارزه کې دا غو مثالونه ورکو لګ عقل خپل لور لم ورکا د ښه خاندانونو د جنکو دا طریقې نه وي چې هر وخت خپل خاوند سره جنگ جګړې کوي نافرمانی کوي او د هر چا مخ کې جاړي چې زما خاوند ما وخی زما زوی خدوم نه شریف او خوش اخلاق او دومره ښه انسان دی تاسو کو د چانم تپوسو کې ټول خلک بس دغه صفاتونه کوي خو ستاسو د چې بس ارزه بدنامي زګورم زڑ خپے جنم سکندر او دا غاد تو نہ ہم خود کرنم ڈیرا خپے جنم ہموری اگوی خودم زما عزت کی کنا اغا دی نہ کئی تو بد خاون عزت کے ستا سویل غوارم وای زب خپل سکندر سره خبر کوما تا خبر زما خو خین دی کد سڑی سره په خبر خبر خلو وه نو بیا هم داسی کیگی سمچی دی موری دا خبر غلطه ده کته لیک سادلر الو دا غی مخه ته کینا سینو کم قیامت راغی په خبره پسې ان خلا ما ارزو پلیز ولی زه خبر زیاتوم تا ته پته چې زما مور به بالکل ټیک ویل دی غریب جن کوله چې کله د خپل حیثیت نه زیات ملو شنو بیا د دوی باسخه خراب شي دشیشی پشان